نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله سبحانه وتعالى ذي إيمان ونصر ختام في ويا إيمان ونصر إشتون خلق وصل الشيء أغا خلق تجاهي بقول كي أمن إشتون والده وبدليل كي أمن إشتون والده كما خبر جكينو بدشتيا سركي نجرنه كي أو خب إخلاص سري أخبر خبر جكم دي مخي تدي بمناسبت تدي خبره ومناسبت دادة جنن زمون يوم مناظرة شويوا د ندیم اینڈ کمپنی سره په فاتحه خلف الامام باندې په چیک درک چې دا سورې مخکې منتخب شوی و نن سحر اته بجې د مناظره ابتدا و الحمدلله مونږه علی حدیث دا اته بجو نه مخکې مونږ یو نیم غنټه مخکې هغه ځای ته رسیدلو چې مخامخ خلف باندې باندې ګواهی مونږ چې هلته لاړو نو چې نیم غنټه وه تقریبا مفتي ندیم راغی مفتي ندیم چې څنګه ورننه وته نو د هغې خیال دا و چې نن خو څوک نشته دی مفتي ندیم راغی والله د الله په ذات قسم کوم چې مفتي ندیم د رعب نه خبرې نه شوی کولی او دا رنګ یې بالکل داسې شو لکه ایرې چې په لپاسه ور واړه او هلته ورته ناشته تیاره وه هغه یې هم پرېښودله او چې څنګه راغی ویل یاره زه م بهر اودس کوم تاسو ته ما مخکې کیسه بیان کړه چې د ویډیو د نیټ د وجې نه خرابه شوله ویل بانګي اذان وي اذان په ونه کې ګیدړ پرې راغی ورته ویل اوس راپوشي چې جمع وکړو ویل بانګي ورته ویل لږ صبر کوه امام راځي امام چې په دې کې زمری ولیدو چې زمری راغی ګیدړ منډې کړلې ویل بانګي ورته ویل چې راځه کنه جمع کوو کنه ویل اودس مې مات شو مفتي ندیم چې ریاض الله مونږ سه ولیدو نو بهر ته ووتو یاره ویل مونږ اودس تازه ګو نیمه ګنټه بعد بیا راغی او شراغ ته شي خبرې به کولې ته به چې چا په زور راوستې دې مناظرې ته او والله ابتدای ته کنزل نه شروع کړل او دای قسمه قسم الفاظ چې تاسو پلاني خوارج یې تاسو خبيسان یې تاسو دسی او تاسو دسی یو مناظره تاسو ویني او گزار هم په شیخ رضوان الله باندې کړی دا غینه چې کوم دی رومالو تخته او وجه څه شی او وجه دا و چې شیخ رضوان الله په تنقیحات کړو چې شابه مال د منطقي تنقیحات او جواب راکا والله چې مفتي ندیم دسې جاهل او لکه حمار چې جاهلی بالکل فرق د یونان په جهل کې نه و او والله دا غي جهل منن په خپل سترګو ولیدلو چې هغه څونه لوی جاهل دی مخکې به خلکو واقعات بیانول لیکن نن مې په خپل سترګو ولیدو بغیر د تعصب نه درته ویم په قسم سره درته ویم چې دې بندیانو دا شوی نه دی کې دا مذهب شرمی دا مسلک شرمی لکه څنګه چې شرمولې دې نورم شرمې دا ترجمان نه لیکي د کار سیده په شی دی اختلاف جوړول د کار بدماشي کول دي د کار تکبر کول دي د کار چاندي ټولول دي بیګا پرون ولا د دې د جماعت ولا 30000 روپی چاند کړي د ماشومان باندې او په کورونو ګرځېدل دي په امامانو ګرځېدل دي چې مفتي ندیم راځي د هغه لپاره چاند کو 30000 روپی په چاند اور کړی دي دا خو د کرایې د ټټو په شان دي استعمالي د کار هغه حق اظهار نه دي د کار خلکو د حق ولې دي صرف په خلکو په مسکه انتشار او فر قواعد د پیدا کولو لپاره د کار کړی بیا چې مناظره سٹارټ شوله نو دعوا او جواب دعوه ته هیر او د خوف د وجره ډایرکټ دلایل او دلال چې بیا کړه ولا په دعوی باندې شیخ ریاض الله سره اعتراض وکړو دسه ناس او دسه ناس لکه مسكين او یتیم او فقیر په شان دي ناس بالکل یو یتیم ناس ته ایس ور سره نو صرف د خندانه او د خپل بوزدلی او د شرم نه چې ټول عمر می پردي ټوړي په مدارس کې خړلې دي او نن راځشته کې لري سړی کول یو قضیه طبيعيه نه پیژني دا بس دا بس سړی ځا عدم بنفسه فی نفسه بنفسه نه پیژني زمو په دعوه هړ په دور چې دایلې دي څه دعوه لیکلې ده دون نو جاهلو او د اعلی وجه نه جوابات نشو ورکوله بار بار کنزلی غد غلط الفاظ فحش خارجیت نسبتونه کول چې تاسو خوارج او پلانیزي کوم خلک وجری دي سره د دې چې زمون منهج منقح دی زمون رایا منقح ده د قران او د حدیث نه خلکو د دلایل پیش کو قران او حدیث خلکو د خارج نو په مناظره کې د سو خبرې چې دایي د انتهای بوز دي اظهار مفتی ندیم کړی دی یو دا چې زمون د کیمرامین نه د موبایل واغستلو او ماشوم سره دې په پرزول ورغله و دون لوی بوز دی لا او دون لوی د بیغرتوب مظاهره د کړی د چې یو ماشوم چې درې مدرجه و دی ول په پرزول ورغله شرمیدون چې زما دی غټی ګری ته وګوره دی غټ بطن ته می وګوره او دی راغره و د یو ماشوم سره په پرزول ورغله بیا یې غبل د چرګانو غلک برالي ورغله بل کې مرمن باندې گزارو بل غټ بوز دی د یو داوا چې مونږ دا ویلو چې د مناظرې نشو شاعت باندې کیږي تر څو پر دې مناظره شروع شوی نه دیو د شروع نه مخکې پوسټونه شیر کړل او دا یې ویل چې نن به د اهل حدیث او جنازه او لاش چې دیږي او ویل څوک شته چې د اهل حدیث او لاش نن چت کی د سې پوسټونه ورکول دا یې وویل نه غداري و بل مونږ نه کسان لیکلو دیو درې گاډي خلک راغلي بل مونږ را مسلح باندې د مفتي ندیم سره مسلح درې کسان راغلي او د هر یو سره دوه تماشې وي
بل موږ دا ویو نه کسان به قسم په الله چې یو غټ جماعت دی د خلکو نه ډک کړو او لارې کوڅې ډکې وي بهر نه پچغې وایي چې پلانې حمار زنده آباد او پلانې حمار زنده آباد او دغه د دوی بندیانو صفتونه لارې کوڅې دی د خلکو نه ډکې وي. زموږ اهلي حدیث فقط په شمار لس دولس تنو نه کسان موږ خپلو دو کسان ورپسې وروسته نور راغلل د دوی لارې کوڅې د خلکو نه ډکې شوې وي. بالکل کورې محاصره کړو او الحمدلله د اړین په محاصره کې دننه مفتی ندیم تدزی شکست ورکړی لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په بدر کې مشرکانو ته ورکړو چې مشرکان د دې دیو بندیانو سره په تقلید کې وشان دي. څنګه چې په احد کې ورته شکست ورکړو الحمدلله دسی شکست مونږ ورکړی دی. بیا په تراڼه کې دوڼه په تراڼه کې وشرمېدل چې سجو ورته ویلې ویل زما د تراڼې جومات دی دوڼه درې دن تر کې نو مناظره به کوي. مفتی ندیم ویله بس شته شی پرو او د خیر دعا وکړه نور ته مونږ جوړ نه نن د مناظرې نه دي. مفتي ندیم دسې توبه ویستې ده چې په سبیلیانو یې توبه ویستې ده په سبیلیانو او بیا یې خاص کر په سبیل د غایت باندې توبه ویستې ده چې زه به آینده د اهل حدیثو سره مناظره ونه کړم او دا زه به انشاءالله په قسم سره ویم چې آینده به مفتي ندیم د اهل حدیثو مخې ته رانه شي او دا ویلې ویل تاسو د پلانې د پنجاب نه مناظر ولې نه راوستلو. دا یې مقصد و چې زه خو ستاسو منطقي جوابونه نه شم ورکولی. زه خو غټ جاهله یم نو د بل ځای نه به تاسو موږ نه څوک راوستلو چې دا اصطلاحات یې نه چیړو. نو غټه بزدلي مظاهره یې کړې ده د بېغرتوب مظاهره یې کړې ده خو الحمدلله زمونږ په دې مناظره کې لهجه وګورئ زمونږ په دې مناظره کې دلیل وګورئ. مونږ د دلیل په میدان کې دلیل پیش کړی دی. مونږ د هر دلیل جواب کړی دی. د زمونږ د یو دلیل جواب نه دی کړی. مونږ د کنځري نه دي کړي. د زمونږ ایمو ته کنځري کړي دي. زمونږ علماو ته کنځري کړي دي. زمونږ مشایخو ته پکې کنځري کړي دي. مونږ دې د کفر نسبتونه کړي دي او زمونږ حکومتونه دې پکې د کفر نسبتونه کړي دي. او دای به ویل چې عمران خان خو کفارو نه چې کوم دې مندر جوړي او د عمران خان ته د کفر نسبتونه کول دي. دغه د دیوبندی ډلې او دغه د ندیم اینډ کمپنی دغه بدمعاشانو د بدمعاشۍ لپاره راغلي د مناظرې لپاره نو نو سره په میدان د مناظرې کې صحیح علمیتو نو سره زپوه او تفقهو صرف د بدمعاشۍ لپاره راغلي چې پلانې کښ ته کنځلې وکړو پلانې باندې گزارو خو صرف د دې لپاره راغلي. خو الحمدلله زمونږ کار دلیلو او په دلیل باندې به ورسره جنګېږو تر قیامت پورې او قیامت پورې به دا اهل بدع نه پرېږدو. دا زمونږ تسې دشمنان دي لکه ټرمپ چې زمونږ دشمن دی. دا زمونږ تسې دشمنان دي لکه ابو جهل چې زمونږ دشمن دی. دا زمونږ تسې دشمنان دي لکه کفار د ټولې دنیا چې زمونږ دشمنان دي. دسې دا موږ پر دشمن ګڼو. موږ د خپل د ټرمپ په صف کې ګڼو. څنګه چې د ټرمپ سره جنګېږو او د هغې سره زمونږ دشمني ده. دسې د دوی کفارو د دغې دیو بندیانو سره زمونږ دشمني ده او انشاءالله په دلیل باندې به ورسره جنګ کوو. په دلیل باندې به یې وژنو او په دلیل باندې به د دوی نه میدانونه فتح کوو. دا یو لنډ حاصل مې درته د دې مناظرې بیان کړو او دا مناظره واورئ ښه په توجه سره یې واورئ چې د شیخ ریاض الله لهجه څنګه ده او د مفتي ندیم اینډ کمپنی لهجه څنګه ده. بل زموږ دلایل واورئ چې زموږ دلایل په څه انداز پیش کړي دي او د هغو دلایل واورئ چې هغو دلایل په څه انداز باندې پیش کړي دي. او بیا تاسو هغه ویډیوګانې به انشاءالله وینئ آینده موږ تاسو ته اپلوډ کوو چې بھائی کې تاسو وینئ چې مفتي ندیم کم کم چلونه کول په دې مناظره کې څونه د شرم کارونه کړي دي چې د ماشومانو نه چې کوم دی موبایل واخیستلې زموږ د کیمرمینانو نه موبایل واخیستلې او د بهر نه کسان رادن نه کړل. بالکل مسلح کسان چې هغې د بهر نه رادن نه کړل د بدمعاشۍ دپاره او کور والا یې په مخکې نه اعتماد کې اخیستی و چې هغه هم زموږ سره غداري وکړله د هغې طرفداري به یې کوله زموږ خبره به یې نه منله او موږ باندې به واپس بدمعاشي کوله. خو الحمدلله دا موږ دیو بندیانو ته وایو چې هیڅ میدان به رانه فتح نه کوي. هر میدان کې درته ولاړ یو په هر میدان کې به درته داسې شکست درکوو لکه نن چې موږ ندیم ته ورکه او والله یې داسې شکست یې خوړلی دی چې آبا او اجداد به یاد ساتي مفتي ندیم به یې ښه یاد ساتي چې زه نن څونه جاهله وختمه چې ما د یو اعتراض جواب نه شو ورکولی ما یو عبارت صحیح نه شو ویلی. دونه غټ یو بزدله سړی یو بې علمه سړی دی احنا به خپل ترجمانې ته مخکې کړی دی. دا زموږ ترجمان دی. دا ستاسو سن ترجمان دی چې د عبدالحی حنفي نه منکر شوی دی د عینی نه منکر شوی دی ټولو احنافو نه نن منکر ویل. دا هیڅ موږ نه منو. ملا جیون چې دی لوی فقیه دی او اصول یې لیکلي دي د احنافو دپاره د هغې نه نن منکر شو ویل موږ ملا جیون نه منو. دا لیونی و او موږ د ده خبره نه منو. الحمدلله موږ په مناظرې کې هر قسمه دا څونه زموږ ذمواري وه هغه هم کړې ده چې هغه د دلیل په اعتبار سره وو که هغه د خبرو په اعتبار سره وو که هغه د امن لحاظ ساتلو او که هغه د خیانت نه ځان ساتلو. الحمدلله موږ ټول کارونه په هغې کې کړي دي او تاسو د دې ندیم اینډ کمپنی د دوی خباست او د دوی خیانت
او د دې بي ديني په تاسو باندې ویډیوګانو کې ویني چې دا سونه بي دينه خلک دي نه الله پیژني نه رسول پیژني او نه قران او حديث او نه اخلاق حسنه پیژني صرف او صرف بد اخلاق ګناهونه فسق فجور او په خلکو باندې طعنونه او بهتانونه د خارجیت چې تاسو خوارجي تاسو نه تاسو نه او الحمدلله دا به ان شاء الله مو ثابت کو چې خوارج سوسوک دي او د خوارجو بلا رسول روان دي دا مې تاسو ته حاصل بیان کو او بل دا چې ان شاء الله موږ اندې پروګرام شروع کوو لایو چې باید کې بالکل په هفته کې دوه پروګرامات یو باغی کې به عقیده شاملې د اهلی حدیث هم او د دیوبندیانو عقیده کفریات شرکیات او د غیو بدعات په عقیده کې او د غیو مناسبت د مشرکان سره په عقیده کې سلسله د کفارو سره څنګه عقیده کې مناسبت او شرکت ده دا به ان شاء الله ولزم موږ تاسو ته بیانو دا زموږ حق ده دا زموږ ذمہواری ده چې موږ اهل باطل تاسو ته وخایو باطل پرست خلک تاسو ته موږ وخایو د دې بوزدلی او د دې بیغیرتوب هم تاسو ته موږ وخایو چې په عقیده کې څونه بیغیرت دي او په اعمالو کې څونه دي الله سبحانه وتعالى دي موږ د هغه خلکو سره کې چې هغه د قرآن او د حدیث والا دي او دا چې د ډلې نه موږ وساتي چې هغه د فسق د فجور والا او هغه د خواهش پرستو خلکو نه الله موږ وساتي وبالله تعالى التوفيق.